قالوا يا موسى، ديك خبر فض بني إسرائيل أو إنكار هذه خبره، وده الله ده موسى عليه السلام بيزتي كرده. ده دي دو كسانو نارينا أو ده دي مؤمنان خبره ولا ما نلا أو ده كسرت خبره وما نلا معلومة داشو چه ده دير خلق خبره دي كلا ما نلا خرابيه جبا دي سي بانو يشو دير خلق واخوا دي أو دير خلق خدسي و قرآن کې اکثر د ډیروالي بدیرا غري د لګو خلق خبره معنا خو چې حق قالو دی یا موسی یا موسی ان لن ندخلها موږ یې چرنه ور داخلي ګو دې زمو کتاب د انس کلا ما دام فيها صبر اذا خلق سي بد غزمك كه فذهب للعشان تتفخلا وربك استرد للعش فقاتلا دوانو سفخلا وجنگي گئے إنا ها هنا قاعدون يكرن من بديزه كنا استيو سمرا غطا بيه دي بيه موسى عليه السلام تو اتو استا رب و سوجه كي جيزي اخبر الارش او تاسو سر جن بوكي دا دن ور انتهائي دا بيه دبرت كي يوه حديث دا مقداد ابن عمر كرازي صحيحين روايات دي فوقت دا غزوة البدر كي رسول الله صلى الله عليه وسلم بدر تطلو كنا المشركان المقابلين لبا لما نقول سيما شغرك والسوء شا يو خبرك ولا شا بلا خبرك ولا بديك مقداد ابن عمروية عبدالله ابن مسعود رضي الله عنه مار مانك وكا اشكد عبدك يا مار يوني ديو ده غيرت يو خبر يوني مقداد ابن عمر ده الله پیغمبر توي ده الله نبي منغ سب بني اسرائيل خلني جزء من تاتيو چه اذهب انت وربك فقاتلا انا ها هنا قاعدو طلعت شاستار رب دلعت شو ورسر دي وجه يقوم بدل تناستي ونا منتكتوه چه پس مندر ورزي پس مندر ورزو جرطن چه بوزي منتيا رسول الله صلى الله عليه وسلم مخلصي پڑاق وقو سم خوشالش زيگر دير غيرت خبر يوم اقلا عبدالله بن مسعود المار ما اقش ده خبر ما کرده سمرا ده غيرت خبر دي مرگيري وکرده او ده اللح پیغمبر خوشالك اے نبی من غرا خلق نیو چر استکی و تب من تر حکم کے کتم تہ جبر کل غیمات تلاش ال تمز یولر علاقہ و تم تہ پدی سمندر وردی پدی سمندر اندل ورز من غرا استکی دل کی نو بنی اسرائیل شان خبر تا تہ نکو کہ وے موسی علیہ السلام تہ خبر کر پدی دا اللہ بیان نو فشارش ندی بنی اسرائیل سمرا بے دی کڑے موسی علیہ السلام تہ موسی علیہ السلام تہ وے تہ استعرب دلش پخپل او سو جنگے امن بس کو ان ها هنا قاعد من بدل تقلار ناس و من بناس انتظار وقت قال ده موسى عليه السلام بالدعاء بس خيري وقت قال وفرمى موسى عليه السلام ربي زعما رب اني يقين ان ذا لا املك ذا هو اسم لرم اختيار ما لرم الا نفسي ما قدرت فلزال واخي ودخل رور ذا زال او دخل رور اختیار لرم بس ملک اخی کی لا املک نمراد دے ملک دے اطاعت معنی دا دا واسمشت دے دے اطاعت اخبال زان چستا حکم زمان بی اللہ قبل مرور دے حرون علیہ السلام دے منی و بدی بارے بے سوال دار ازی ولی قال رجولان چرت لارم دو کسا نور اندکن حرون علیہ السلام دے دو دغی نو اخی بے سمت لدے شیر برور یادی دا دو بکی ولی نیادی موسیٰ علیہ السلام بے بازی ہوئی چھے نا دل تجلی پہ عبارت کی تقدیر دے آو مستقل جملہ دا داو آخی مستقل جملہ دا مانا دا داو آخی لا یملکو الا نفسا او زمان رور چلے اغم واک او اختیار نلری مگر دا خبال زان درین قول بدی کی خطیب شیردینی کرے او خیستا قول دے آغوی و آخی نمورد دا دے دا عام مومنان بدی کی مورد دی و آخی مانا من يواخيني في الدين زد اغا چا اختیار زنور واقع اختیار نگر مگر دا زان واخی او دا اغا رو من يواخيني في الدين چا سوک ماسا پا دین کرو رو ولی کئی پا دین کرو رو ولی کئی داد وقت سانم سشو یو شعر کالبا بکی داخل شو دین کمی چا سوک رو رو ولی کئی
دا هغه اختیار لرم ولا ځان او نور خدغه دی بس انکار یې وکړل ففرقنا یا الله جدیرا ولا بیننا زمینس کې وبین القوم الفاسقین او ما بین قوم نا فرمان کې خیر وکړ یا الله د دې قوم او زمینس کې نور جدیرا دا فاسق قوم دی نا فرمان قوم دی زو تستا حکم بیانو او زو الله پیغمبر مدینه من دمر بیا ده ففرق کی معنا د فیصله ده او د معنا د جدایی ده په دنیا کې الله زموږ د جدایی راو او اخرت کې موجودایي مراد د مفسری وي اوس د موسی علی السلام د دعا قبل ایدل الله سلویخ کال دی زین د کړو دلته علماء لیکلي جهاد چې فرض شوتی نه کې الله باندې زین د کړی قال وتوفما الى الله تعالى فانها محرمه فسيقنا لازم كبندلا عليهم وديبان 40 سنه سليخ قال يتيهون في الارض ديب حيران غرزي بدزمك كي بزمك كي بغرزي حيران صحراء سيناء كي براتو او بس پریشان سرگردان بغرزي دل او اخستزمك ولا الله وركولا غي ونني ولا بركتون نڑك ودنيامتون نڑك پیغمبر تابیداری ونه کړه الله پریشان فلا تاسا نتغ افسوس مکوا غم مکوا ما پریشان کیږي علی القوم الفاسقین فقوم فاسقان باندې قوم فاسقان باندې چې تکلیف غم راغې ته ور سره خفغان پی مکوا وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ إِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ اوس چې یو بل واقعي ذکر کی مخ کې سره رب دال چې ګوره د کافرانو سره جهاد فرض شو دا غي ترک کېدل سبب د پریشانۍ وګرځید جهاد به ترک الله پریشان کړ بنی اسرائیل نبه دی واقع کې وزبل وای چې څوک راولږي خپل مسلمان ور قتل کی نو دا غره سره د پریشانه یې ګرځي او د بیاقله او بیا کوفته لکه ګور قابیل را لګیدل خپل ور قتل کړي دي نو الله پریشان کړي دي اوس واقع ذکر کیږي د دوه زمانه د آدم علیه السلام سیدا د سلبی زمانه بس دا قصه په بنی اسرائیل کې تیرا شوې ده خبره خطا ده دا صحیح تفسیر نه دی دا د آدم علیه السلام د زمانی واقع دا د دوه زمان دي سلبي واتلو علیهم او بیان که بدی باندې نبا ابن آدم خبر د دوه زمانو د آدم علیه السلام بالحق پر اشتیا سره حق هغه دی چې په قران کې څنګه ذکر دی ولقه سیده اذ قربا کله چې قرباني وکړل دوانو قربانن قرباني کول جدا جدا قربان څه ته قرباني كل ما يتقرب به الى الله هر هغه څه چې باغی باندې بندا الله ته ځان نږدې کوي خو زمون په پښتو کې قرباني موږ صرف دې ته چې ساروی الله لپاره او په عربي کې قرباني دې ته عربي قربان دې ته وایي که ساروی که غنمي کدانی کنه دې پیسې په چې په دې نه ته ته صدقه کې چې په الله ته نږدې راټول قرباني دي ته قربان ځکه دوی کې یو کس دوه قرباني کړ یو قابیل دی یو حابیل دی دوه قرباني او په صدقه قابیل چې خلکو یې کنه قابیل نه قابله قابیل چې د دې سي بیکار شان غنم او دانی راوخسته او الله ته نږدې صدقه د سی په مینو په اخلاص صدقه ورنکړه دا به سره صدقه ورکړي خو دا الله سره په مینو په جذبه باندې نه ورکړي بخل بخل به کېږي نه او به څو کې ګوري چې وړ وړ نوټونه په کې ګوري چې تر غریب نشم وای نه دا به کېږي چې چون کې او دا بل مخلص او حابي خسته ګړي راونی او د الله باندې قرباني سم په اخلاص او دا د سی دریابي زړه چې الله تعالی ورکړي دا انسان دی دیر کامیابی دی اللہ پولیس باندې او په هغه زمانہ کې قانون دا چې قربانی بچاو کړل صدقه نو په میدان کې به کې خول خړل بدانی نو د اسمان نه به ور راغ صدقه به وسو زول دا ور دي دلیل دا قبول شو دوه قربانی وکړل دی یو دانی وکړل په میدان کې کې خول او حابیل راول کې ګړې اعلان دا حابیل هغه ګړ چې اسمان نور راغی هغه وسیر مطلب قبول شو
هغه قابل په حسد کې راغی. حسد کې راغی دا څنګه چل دی؟ زما د قرباني ولې قبول نه شو؟ نو ضرور سره په جګړه شو. وای زه خو تا وژنه لکه ولې مې وژنه؟ تم ځان کې تقوا پیدا کړه. کنه هغه ته انما يتقبل الله من المتقين، الله د متقینو نه صدقه قبلی. نو تا به ځان کې تقوا راوستې وې، تقوا بنیاد باندې عمل کو، الله تا نه قبلی ګل نصیحت یې ورته کړو، دې په نصیحت نه کېده زد کې راغله. دلته بعضې خلکو قیصه کړې ده چې دې قابل یو خور وه او د حابیل خور وه، د قابل خور ښایسته وه. په هغه زمانه کې به دا قانون چې یو هلک وجنۍ به سار کېده، یو هلک وجنۍ به ماښام کېده، ځکه انسانیت الله بعده د حوا علیه السلام به سار هلک به د ماښام جنۍ سه واده کوه، د ماښام هغې به د سار سره داسې به ودونه کېده. نو د قابل خور ښایسته وه، حابیل یو کله په حسد کې راغی او په دې جګړو دا خو مفسرین خبرې دي بني اسرائیلي قیسې دي. اپرې دا د قرآن دی ظاهر ته ګوره بس، ځکه الله وایي اے نبی دې خلقو ته بیان وکړه د آدم علیه السلام د دو زامنو بالحق، بس حق بیان همدقه دی چې دا اختلاف د دوی په دې قربانۍ پیدا شي او دا قابل په حسد کې دې قربانۍ د لاسه راغله چې ولې دې دې حابیل له صدقه قبوله شوه. په دې وجه استراوه لګېده بی ګناه خپل ور بوجه وطلو علیهم و بیانو که بدی باندې نبا ابنه آدم و دی باندې ول ول بیانه نبا ابنه آدم خبر د دو زامن د آدم علیه السلام بالحق په حق باندې اذ قربا کله چې قربانی وکړه دوانو قربانا قربانی جدا جدا فتقبل ان قبول کړی شو من احدهما د یو تن د دوانو نه حابیل نه قبول شو ولم يتقبل قبولا قريش من الاخر اللي بلنا قابيل زكشي اخلاص انه قال دي قابيل وتويلي حابيل لا اقتلنك خام خاد قتلهم زغتوجنا قال هو تويلي اذا لا بندا زنك تقوى پیدا کر اخلاص کرن کی پیدا کر اس کا قربانی ہم قبلی نو ما سلا وجنا عجيبا انما يتقبل الله يقينا قبليا لا عمل من المتقين انما تقيامنا ده جمله يا ساتوا عمل دچا قبلي چا تقوا فيو عمل كشكر الله دي ريدي او داس دي وغنا مش لازم هذا الله حكم دي پورا كون او يو گنا نسان پدي وجه ساتي لازم هذا ربنا فرماني ده نيكو الله بس عمل قبلي لئن بسطت الي يدك لتقتلني ما انا بباسط يدي لاقتل اليك لاقتلك وصرت وي اغا بسط كرار الشروع لدى القتل بروغرامون يكوال او جزارون يكوال ندي او توي غور كتما تلاس لو بدي كان زما القتل دبا زغله تلاس لو بدو جزتا قتل انت زما روري ولدي قتلك او بل زد الله نه يريغم بګنا قتل کړي راست خبر د کی تقوا لري رزيد دي خبر نه معلومي الله چرا نقل کړي لئن بسطت كثر ودي الي زما طرف طيبك خلص لتقتلني نبار دي اجتماع وجني دي پر لا سر ودي چې ما قتل کړي ما انا بباسط يديا ما انا زنين بباسط ابدون كي يدي خلص لره اليك استا طرف تا زغتا تلاس ندرو لأقتلك دي لپاره چې زه قتل کم زه دې نه وژنم ځکه ته زما روري بل دا ده اني اخاف الله يقينا زه يريغم د الله نه رب العالمين چې پالنه کوونکی د ټول عالمونو دی د الله د خوف نه به ګناه پرېږدی ګوره دې کې بله فایده دار شو ګناه چې د الله د خوف نه پرېښوده نو په دې به اجر ملاوېږي نه ده چې یاره دا خلک به څه وایي او څوک مې ونیږي او دا په دې وجه ګناه نه کوي ننه ګناه په دې وجه نه کې چې الله دې يرنه مې پرې دې اني اريد ان تبو ابي اسمي و اسمك اوسر تلګې دې تخويف بیانې دارو قابل تا دا حابیل ته وبل نسیت کوي وګوره دا الله باندې کته ما قتل کې کړه مستا ګناونه بر ډبل شي یو ګناه خو دې دا و چې صدقه کې دې اخلاص نو الله دې صدقه قبول نه کړه نبل به ما موجلې نو د یو په ځای باندې دوه ګناونه شي نو ډیر به ګوره تاوانی شي
اور ته الله واچي دا دین دا معلومیږي دې ډېر صح متقی دي ځکه دا اور او جهنم خبره او ذکر کړل ولی ظالمان نزان جوړ اني اريد يقنا زما اراده دا زده سي غواړم انت بو اچته بغراخته شي اثمي زما په ګناه باندې منوي اسم قتلي زما د قتل په ګناه باندې اختشي و اسمك او خپل ګناه په مخ کې نه اختي چې اخلاص دي ما فتكون انت بغراشي من اصحاب النار دور ولا هنا دي باندې هغه سوال او اعتراض راځي چې دا خدا مطلب زما اراده ده چې تا اختشي زما په ګناه په خپل ګناه څوک چې بل په واره کې د ګناه اراده کوي دا فق خبر نه ده دا څنګه تقوادار دی خبرې چې زه دا غواړم اراده مې ده چې زما په خپل ګناه اختش خلک دا غواړي چې بل سره د ګناه نه بچ او دې ته لا اختش نه دلته بل مطلب دی دلته تقدیر دی په عبارت مفسرین وایي دلته مطلب دی انی اريد مدافعتک زه غواړم ستا مدافعت لا قتلک ستا قتل نه غواړم معنا دا کتب ما گزار کې زما خپل دفاع حتى الوسط کو د ژوندۍ کې اوسه لکه تاسو نه تاسو نه ولاړ څو بل اس په فزه خو استاد قتل گزار پتا نه کو او کته گزار کې زما دفاع کو خو فاذا قتلتني فتبو ابي اثمي بس لازم او کته ما قتل کې نو رتب بیا زما د قتل په ګناه ما اختشه او خپل ګناه د مخ کې نه ده چې په صدقو کې د اخلاص نشته دنیا پرست انسان فتكون انا بیا بتشی من اصحاب النار دور ولاونا وذلك جزاء الظالمين ودا بدل الظالمانو ظالمانو دا سزای چکل دا اللہ نا فرمانی دی کی او گناونا او ظلمنا کی او قتلنا کی بس اللہ او لغور ور کی فطوعت له نفسه قتل اخی يرد حابیل وعز پس سوی اثر ور ایس د ټس نماز نشو همدا لګیاو بس نه وزنم دا حسب ګر ډیر ناکاره شی بل وخت دا بل ازو کړي واقع شي کړي به بده د څه ګناونو او جرمونو ته ماده کی چې تا نه بد اخرت سزاګانی نه لري شي نعوذ بالله لکه یوسف علی السلام ورنه چرواو لګی یوسف علی السلام سره څومره زیته وک بی ګنا هغه پلان تم درو غوایا او نور نور ګناونه دا غی د لاس دا غوینه وشو دیم حسد کراغلی اول حسد چې دی و ابلیس کړی چې آدم علیه السلام ته سجده نه وکړ او بل حسد دی قابیل کړی چې ګوره د خپل ورور قتل یې کړی د حسد د لاسه نو ډېر تاوان کې پرېوته دی فطوعت له نو خیسته کړو دی قابیل ته نفسه نفس دده قتل اخیه وجل د خپل ورور نفسه نفس مراد دی نفس یا عربی سو هغه ناکاره نفس چې تا را پاره ای په ګناه باندې او د الله په نافرمانی باندې دغه دا نفس همدغه شان ته فقتله خپل ورې قتل کړو فاصبح مدیا وګرځېد من الخاسرین د تاوان والاونه الله تاواني کړو غټ تاواني وچو غټ تاوان یې ده حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي قیامت پوری چې څومره بی ګناه قتلونه کیږي ګر د دې جرم په قابیل باندې نکلهږي د آدم علیه السلام باغ زوی چې اول قتل کړ ولی ځکه هغه اول هغه انسان چې د بی ګناه قتل هغه بنیادی خیر چا چې د ګناه یو بنیاد کې خور کړ نو رسو چې به خلک راځي او هغه ګناه کوي متابعني بابا طول جبوت کی زکه خلقت تا دا لا رو مثلا یو خاندان یو کورنۍ د خیسته دیندار حیاناک خاندان په دې خاندان کې چې ودونه راځي نو دم ته پکې نه یو ګنده سره په دې خاندان کې پیدا شو دم په کې راوي نو بل ویل دی پلان خورا زما هم سبا راوړ نو دې ظالم په دې خاندان کې د ګن بنیاد کې خور نو به چې ارسو کراونی هغه خپل ګناه وی خو بده یوه نیمه جمع کیږي ځکه دې خاندان ته دا ګن در عدل ده دا یات څه د ګنا بنیاد کې خودن کې به ورنه جوړي دا غره کچا یو د بل ظلم بنیاد کې خو د یو بل ګنا بنیاد دې کې خو د شرک بنیاد دې کې خو د په یو علاقه کې د بدعت بنیاد دې کې خو
ورستو چې څومره خلک به په دغه لار درځي اول سره تای پتا به جوړ کی ہدایت سات د ګنا سر باندې جوړي دا کوشش وکړي. الله فرمایي دې پوره تاوانی خپل ورې قتل دې ور ګرځو ګرځو پریشان پدې کې چې چل ولا نو ورته باندې دې سبب سکو پدې نه پوهېږي چې انسان مړ شنو خلک به خخي نه الله رب العالمین دد په دې لپاره اوس یو کار غراولې غو ادا ګره دا خسران اثرات مخیر فاصبح من الخاسرین دې تاوانی شو نغټ تاوانی دا دې چې دون غټ قمقل ددنه جوړ شو چې به ولا چلم نو ورته چې دې رول باندې سو وکم نو ځان سي ګرځو را ګرځو چې په دې سو وکم نو الله د کارغ شاګرد کله چې ګناونه کول کړې به د کارغان شاګرد کېږي د کارغ راغې دره تعلیم نه پاره او هغه د ازمه کرا کنستله نو دوی له زمونږ د ازمه کرا وکړم کنه دا ورور به پټ کوم خور کرا واړو بس خو دې سی وای نو په سیرین ته لیکلې دي دوی کتل دوه کارغان په جنګ شو دا یو کارغ راول کې دا به یې مړک یا کوم یې مړک دا ژوندې کارغ راو ګرځېد نو زمکه کنسته کنسته دا بل کارغې په مخو کې ونه وته راخ کلو پکې پټې کو خارې پر اواله دې ته اوچلو کو قران کې دې سینې قران کې دا دی چې بعث الله غرابا يبحث في الارض الله یو کارغ راو لګو زمکه کنسته ل زمینه چې یو کارغې بل مړکړې یو جنگ دې کړې یو خو بس دې کنسته ل نوم دې تپتو لګېد چې دا زمکه کنسته ل بکارې کند استل بکارې فبعث الله مراوله قال الله غرابا يقار ويبحثه چکن استری کول فی الارض قد ازمک کی بحث بحثوی دی دکن کن استری خلقی بحث کو فمسالہ کی جی بحث کین و آغا مسالہ راکنی لگے زان داغی جرلی ترسی مقصد تا زان رسی دی کارغ کن استری بزمگی کی کول صد پارا لیو یهود پارا دی جد توخی کیف یواری دی بسرن پټی سو اتا کی لاش خپل ور ګور لاش په عربی کې سو او سو ا سو ا کی معنا د بدی پرته ده کړه نو لاش تم سو ازک او جلدی ښکارا کول بد لګي مړی چې مړ شي بدن ول پټه ښکارا پر خودل دزمه کې له پاس چې به مارغان راځي وخت کې پوری اوس پیر راځي دا خبره د انسانیت دی ځتی خخیقه د عزت بل په کفن کې پټ د مړی ښکارا کول دا ډېر بد لګي او انسان باندې وحشت راځي ندته یو خو دا چې ته به د خپل رور د لاش څنګه پټې ندا ارمان وکړه ای هاي زر دین معجز شوم چې کارغه په شان شي زه د کارغه نن ډېر قمق کړم شو الله رب العالمین ته خو دا ډېر قمق انسان او دا دلیل به بدی باندې علما وي د ګناونو چې کوم زهرونه علما وکړي یو به دا لیکلای چې کوم انسان ګناونه کول او د الله نه فرمانې نه او یاد غشان قاتلی قتلونه کوي الله بردن عقل اخلي الله بردن قمقل لا يتسع قاتل انسان دي عبير قمقل انسان بوقوفه ندو دي وسوي قال دي ولي يا ويلتا هاي ارمان اعجزت ويل باسم كي هلاكت تو يهي دا زمان تبوي دا زمان پر هلاكت دي شرمندگي دي ارمان دي عجز تو هاي عاجز ان اكون چزلشم مثل هذا الغراب ذي كارغ پشان فاواري سوء تاخي چز پټ کما لاش خپل ور زګر دي كارغ پشان نو ګور د كارغ پشان کی دو ارمان کړه د دینه معلومه شه د پدی خبر زړه کې الله دو نزان تاس پکړې دي چې د كارغ د نزان سپک غنلې زه د كارغ پشان تم نو د كارغ نن ډیر سپکو چې كارغ راو لګي دو نو خيار او زه دا غنم ډیر قمقل فاصبح من النادمين ندي شو د پیمانونا وګرځي د پیمانو کسان ډیر پیمان خو دې پیمانتیا ولا به فائدہ نه ورکول من اجل ذلك وزدت اليه انتقال البحث من قصه قابيل الى خبائث بني اسرائيل اوس انتقال د بحث د قصه قابيل نه خباثات د بني اسرائيل طرف بني اسرائيل خباثتونه ذکر کړي
الله دی وجنا چې د قشان د بی ګنا قتلونه کی نه موږ قانون لیکلو بنی اسرائیل ته چې ګور خیال کوي چا ته بی ګنا قتل وکړه نو دا به د سیل کټول انسانیت چې قتل یو انسان بی ګنا وجل دسیدی لکه تا چې ټول انسانانو وجل او چې یو انسان دې د مرګ نه بچ کړ دا د سره کټا چې ټول انسانان د مرګ نه بچ کړ دا قانون الله وجل او قانون الله هم ته قران کې نه نقل چې خیال کوي ګور انسانان ما قتلوي بی ګنا فسادونه من کوي بلکې کوشش وکړي خلق د مرګ نه بچ کړي من اجل ذلك الذي وجنا كتبنا على بني اسرائيل من لكل بني اسرائيل باندي انه من قتل نفسا يقينا جاء قتل كي نفس بغير نفس بغير بدل دبل نفسنا ان يغسق وجل ندي وبي بنا تعالى اسبي سوج او فساد في الارض يا بغير فساد نفسمك كي جس فساد نفسمك كي فساد نفسمك كي داري چدا غینا بعد د انسان قتل جایز کیږي چې زناکار د پس د وادنه واده ولا زناکار چې نه دی وجیب وکړي دا فساد نه دی چې ګینه زناګان نه دا غارنګ دا فساد نه دی چې قطع الطريق کوي قطع الطريق والا چې لار شو کوي شکمار ډاکواني د دین اسلامي حکومت په کار یې ختم کلاخه یا نعوذ بالله سو مرتد شي دا کار نه دی کړی فساد او د دینه بغیر تر لاګي ګدا قتل کې نو دا د سیدا پک انما قتل الناس جميعا گویا کې د قتل کړل ټول خلق بي ګنا نشو قتل کړل کټول خلق چې د قتل ټول انسانيت دی وجه ومن احيا او چا چې بچو ساتلو دا نفس احيا معنی ژوند دی کوم ژوند کول خو نشو کولای مانا دا د اسباب د ژوند دی ولا په ظاهر کې برابر کړو چیرې دا سړی مړ نشي سیلاب کې په اور کې په بل حادثه کې انسان ګیر دی تا ته پته ده کدا وزه پرې ده مري او زر ورمنډه کې او په یو طریقه خپل ورلړه کې یا په خپل ورمنډه کې وزه را دی خو ګاډی را روان دی انسان ته پته نشته یو دمی وې او زه راکاږي د ګاډی والو دی بچ یې انسان دی او بل حرکت سم خامخ کیږي اته تیر کله کار مکه ودي خوش یو انسان دی واغه یو د سي طرف تر روان دي چې ال تدته د جون خطر ده او مرګ چې دی یقیني دی او ته په دې لار مزا مشوره ده لږ کوم دا غلطه لار مې روان وګوره تا چې د جون بچک دا د سي له کته چې ټول انسانيت د مرګ نه بچک انسان له کوشش کې د جون د حفاظت مشوره به ورکړي او چې د لاس کو د خدمت ټیم دا بکه یو سره دی ویل دی په سخت حالات کې پروت دی زخمی دی یا بل تکلیف کې زر زر دی اوچت کو پر ایکشن کې واچو په ګاډي کې هسپتال ته ورس زر زر دا غی علاج شروع شو الله پاک خد الله د مرګ نه بچ ځکه د دنیا خدای او اسباب دی کړه نو څنګه مړه کوم مرګ دی کړه شو خو مړ بشه و کنه مړ کړه قلار دی دینه دی روانه زخمی دی پروت نه مړ کیږي نه دنیا دار او اسباب دی فورا دې زر زر ګاډي کې واچو وی را سو هسپتال د دې علاج به شروع شي الله بچ کړو طالب الله جل درکې دا قانون دی د انسانيت خدمت د ډېر لوی عبادت دی ومن احياها امام بخاري معنا کې من هلكه وغرق وحرق چا چې انسان بچو ساتلو د هلاکت د زینا د اوبو د غرقې دونه چې سیلاب راخسته وي یا د سوځیدلو د زینه چې ور لګیدل او تیو سړی را بار کی فکأنما احیا الناس جميعا گویا کې دی انسان بچو ساتل ټول خلق د مرګ نه لکه تا چې ټول انسانیت د مرګ نه بچ دوم راجر وتا ته ملایوی ولقد جاءتهم یقینا راغلی دی بنی اسرائیل ته رسولنا زمن رسولان بالبينات فقارو دلایل باندې احکام ته بیانول ثم ان كثيرا منهم بیا یقینا ډیر د دینه بعد ذلك رسل دینا فی الارض فزمک کله مسرفون خامخ تجاوز کوم کیو چې الله په احکامات کې زیته کو انما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله اوس ګره د اسراف د بعضی اقسام تذکرہ کې مکیه له ډیر خلق مسرفون دي تجاوز کې د حدود شرعیه او زیته او ظلمونه کې اوس الله ویږي د اسراف
چره دی په جبر دنیا د اخرت سزا ملوي او دی آیت کې حد المحاربه دی کم کسان چې لګي شکمار ګړډا کوان دي پلار کې خلق لوټ کوي پیسې تخل بیزتیم کوي وجني چې څو لنور کې وجني دی په پاس دا خلق فسادیان دي نو اسلامي حکومت له بکار چې قتل کی پانسی کی لاس وخت ولا بدل بدل کټ کی خیل اس او گس اخفا نو خیل خفا او گس لاس دسی دی کٹ کی دا دی دا غل پشان سزا نا دا گورا دا غل سزا روز پر روان غل خود دسی دیج بس اگا اٹت تی سید کر رازی اخو پا پتا طریقہ باندی رازی زکا سری قصد اخو مال غیر خفیتن پا پتا آگا دسی بزدی لگوندی پت رازی او تامی شیع پتایی ابی تخت دا خو دا کودی شکمار چاو دا خو پتنا دا خو زلوار دی و اسلام و سرده پلار که تا ولار دی او تا چرا تیری گیو در بانی وصله دی و خکاره دی رو بس چینی رو بس گلز نلک دا سره چه دی دن صرف لاس پری کهون ندی دن خپم پری که سانی کندم که بدل بدلی تی پری که چه خیل آس دی تی کٹ که نگس اخپا تی کٹ که و دا با اسلامی حکومت که چه دسی سزا دی و لور کرده دی چه با مجال دی چه راش یو شکی وکی و ڈاکی وکی و دا خو چه لگی قتلونم که جرمونم هم که او چه لات شی خواه پی طول خلق طول دنیا پی گواهیم که بلا دو بریت تاوی بیا برازا دی گرزی با بیتی معاشرت تنگ دی خلقوی گندگیر دی زانت ساتاوی بیا با تی تزانت ساته اسلامی حکومت کی با گندگیر گیری او چه دو ظلم حکومتی نو امن پسند سڑے بیری عزتمن سڑے بیری عجیبت چه عادل نظامی عزتمن سڑے با پا امن کی عزتمن سڑے با زڑووری شریف سڑے با زڑووری رزیل سڑے بی عزت او کمینه سڑے مجرم دا بیری گی دسی قانون پکار اسلامی قانون کی با کم چه دا بدماش ازان جو کڑے دا بیری دل بس ازاور کی علب جرمون ختمی گی دسی نا ختمی گی چه پلانم جوڑ کو پلانم جوڑ پلانو نو جوڑ اور بانی کار نگی نو اے پلانم جوڑ کو اور نو اے آئین پاس شو آئینو نا داری جوڑ دی کانا قرآن آئین نافذ کا تگور اجدا معاشر سمیه کانا سمیه بچا با جورت بودشی مجال چرا اولا گی یو دا چانا مال والی یا قتل ہوگی یا فساد ہوگی انما جزاء الذین یقنا سزادا لکسان یحاربون اللہ چی جنگ کئی دا اللہ سرا سمانا مخالفت کئی دا اللہ دا قانون دا دا اللہ سر جنگ لیکن تا دا اللہ قانون ماتے او دا اللہ بندگان تزرون ورکے او دا اللہ بندگان بیزت اکے لگے سوک چی جنگ کئی دا اللہ سر من مخالفت کے و رسول او دا غد رسول سر و یسعون او کوشش کئی فی الارض بزمک کئی فساد اند فساد دا گورا مخالفت دا محاربین مراد دے برابر خبر دے کہ طریقہ دا کفر و ارتداد بھی او کنی بعضی وی یحاربون اللہ کی مضاف حذف دے دلتا مانا دا دے یحاربون اللہ من یحاربون اولیاء اللہ دا اللہ دا دوستان سر جنگون کے مومنان تی تنگ دے مسلمانان تی پریشان دے و رسول او دا غد رسول سر و یسعون او کوشش کئی فی الارض پس مکہ کی فساد اند فساد اللہ وی دا کسان چی دی دا دوم روران کر دا دوی سزا دا ان یقتلوا جدید قتل کلیشی او یصلبوا یادی پانسی کلیشی او تقطع ایدیهم یادی پری کلیشی دی لا سنا و ارجلهم او دوی خپی من خلاف عدل بدل او ینفو یادی بی وشر لیشی من الارض دزمکینا ملک بدر ایکا دا غلاقی من وشر او شرن داری چی جیل تی واچا زمکی نیو شرن جیل تی واچا بندی که پیت تی واچا چی عزاد نگریزی دیلی ذکر چې آزاد ګرځي بیا خو بیا ورانی کوي کنه دا اصل کې هغه کوم چې عکل او علنیین قبیله و حدیث د بخاری کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم دا راغ ظاهره کې ایمان راوړل دا دی بار کې دې ته نه راغ قانون کې خبرش ایمان راوړل په هغه باندې د مدینه دا ابو حوا سیرا نه حدیث کې راځي نو خارخې په بدن ولګي بدن یې پمن شو دا به درس دانی او دغه پراوخ چمړی خراب شو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته لاړ شه الته په یو صحرا کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم شکم کې او د
د بیت المال خانې ساتل ویل تلار شي جاري خپل دا خان په یبه مسکه د خان متیاز و مسکه بول د خان دا بول چې بدی کسله سیاست چې دې سره د بدن دا چمړه وغیرہ فکی مدي باندې اوسم ډاکټرانو ډیر ریسرچ کړی دی حدیث ته حیران ډیر امریزانو بدی باندې تحقیق کړی حیران شوی چې پیغمبر ته بده وکړي چا دا طریقه خو غل دی لا چې د خان باندې بول کې دی سر شته چې چمړې دا کینسر او دا بیماریان او دا ګندګی نه ختمي ودا علاج دا علاج په تور ته د الله نبی ورسره دغه علاج دلاش هغه چې دا علاج شروع سره ټیک ټاک شنو مستی پکې راغله ظالمانو دې وکړه چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه کوم کسان چې کوم کین دو خان ساتون کې راعی له بل هغه قتل او ډیر په ظلم باندې ووجل سترګې ته وښ کړې ډیر نور ته غرزولي او په نور کې د امین ساو قتل او ډیر زیتې کړو بل سترګو کې ولاغه ګرم سی خان ور کړو زګاوی وته چرته خان پرې خوده ندی وسه ډیر ظلم وکړ ظلم نه وجل او خان یو تخته نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته اطلاع چې دس چل شي هغه ظالمان را او خان یو تخته واغه کسان هغه وجلی نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه ورته شابه سړی ونیس چې خلاص نشي ده صحابه ورته اطلاع په یوزې کې را لاندې ویلی ول اوره واس رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې دا دي نور ته واچوي وی ته وی او بیا اویلا اغه پسترګو کې اقا شان ته ګرم سی خان وردان نه سزا یې ورته دا قصاص دی کوم ظلم چې کړه اقا شان سزا متات ملایي او دا قرنګ دا سزاګر دې تیزی کړی دا سزا یې په نافذ کړ اقا شان ته هو جل او ای حدیث کې راځي دی نور تطراتو یو براکه الله نبی مور کوي دی کې اصل کې لري عبرت عبرت دا چې انده پر سوق د سکار ونی کی ظلم ډیر زیات کړي زمو مرګري وجل دی او بوت یې نه دی پرې ودا په سور نور باندې عین ساحه ته دینه باندې دقه نور کې ساحه دی د دینه بعد به رچا مجال نه چې د سکار وکي سزا ولا ورکړه الله دا یې تراولې چوز به دینه بعد دا قانوني د دې سور انکارو د پاره دلته به دا او د صد پاره ای یقتل او یسلم او تقطع ایدیهم وارجلهم من خلاف او ينفى من الارض دا اصل کې څه دی وای چې یو خو اداره چې خلیفہ ته اختیار ده د مسلمانانو چې کوم حکمران دی وای هغه خو خدا او دی ګوري ک قتل کوي او ک سلیمان یې خېږي او ک لاس په اولاد بدل پرې کوي او ک جیل کې چې دا خو خدا د ملک نشو جیل کې چې وې دی او کله اختیار ده او د تخیر لپاره یو قول دی ان دې جرم ته به وګوري به هغه فیصله صادره کی هغه ته قران اختیار ورکړي حکمران ته اختیار یا قاضی به هغه ته اختیار دوی قول دی چې نه دیک به جرم ته کتلې کی د جرم مطابق به پیدا سزا راځي کله به دې مستحق کی د قتل له سزا کله به پانسی سزا کله د لاس خود عدل بدل پرې کولو سزا کله د ځمکې نه شړل نو دا به څنګه کیږي هغه به دې سره وایي کچرته خلک قتل کړیو نو اولنۍ سزا به ايو قتلو چې قتل نکړي شي قتل سزا والی اذا قتلوا کړي به قتل کړي او يسلبوا بکلي پانسی وایي کله چې اذا قتلوا اخذوا الاموال چې دو جرمونه کړی یوی انسان وجله بلې ته مال اخسته وسم دي څنګه ګارډن ته وري سړی مو وشي ندل به یوازې قتل نه دا به پانسی کا پدې سخت سزا باندې مړ کا ذکر د جرم ډیر دی چې قتل یې کړې او مال یې سړی نه اخسته او درې او تقطع ایدی و ارجلو من خلاف یا دې ول لاس په عدل بدل پرې کړې شي دا بکلی دا په هغه وخت کې چې کړې د خلکو نه مالونه اخستی دا اخذ الاموال مالونه خلق نافس ودت ګوره دا ایوازي د لاس پر کولی نه دی ویل دا د غلانا شدیده سزا زکه زکه دی کی حد الحراب هم دی کی د ډیر زړه ورته کړي غلط ماته ستل په پټه باندې مال اخلي د په زړه ورته ته په زور اخسته دی کی بیزتی د ډیر غټ سړي بیزتی مو کړه مالې ته واپس
مخپی بو او لاس بو را دل بدل پریشی.